السلام علیکم. څنګه تاسو پته را چې سمود پلوټیلا چې کومه را هغه د غزا په طرف راوه دواره سمندر کې سفر کوي روان دي. یو هفته راسې مکمل شوه. پرون د اسرائیل یو وزیر قارون هغې پرون اعلان وکړو چې سمود پلوټیلا چې کومه را روانه ده نو هغې ته موږ د ناکهبندۍ د توړ کولو اجازت نه ورکړو چې هغه دغه ناکهبندي ختمه کړي او غزا ته راشي. دا وایي هغو د حماس د مدد دپاره راځي. دا قارون او فرعون دوی غواړي چې دوی خپله کومه بندرګاه ده چې په هغې باندې لیډینګ وکړي او هلته چې کوم امداد دی هغه کوز کړي او هغه فلسطینیانو ته ورسي. نو هغوی دا خبره ظاهره کړله. نو که اوس دغه سمود پلوټیلا چې کومه قافله روانه ده الله دې په خپل حفاظت کې وساتي. که اوس دغه قافله د قحان په ځای باندې د فلسطین طرف ته ځي، غزا طرف ته ځي، نو شاید چې د اسرائیل والا سره ایکشن وکړي یا خو په ډرون حمله وکړي یا یې ګرفتار کړي. نو په هغې کې ډېر غیر ملکي هم پکې دي او ورسره پاکستاني سینیټر مشتاق احمد خان صاحب هم پکې دی. د هغې نه علاوه نور هم پاکستان وګړي پکې دي. په دې وخت کې چې څونه اسلامي حکومتونه دي نو هغو له پکار دي چې په دې وخت کې دا اواز اوچت کړي. خصوصا موږ عوامو له هم پکار دي چې په دې وخت کې دا اواز اوچت کړو ځکه زموږ د اواز د ډېر لرې لرې ځای پورې رسي. نو موږ غواړو موږ د خپل حکومتي وخت نه دا مطالبه کوو چې هغه دې خامخا په دې باندې ایکشن واخلي او اسرائیل ته دا خبره صفا الفاظو کې وکړي که زموږ کسانو ته څه نقصان ورسېدو نو د دې ذمهداري په تاسو باندې. نو دا موږ له هم پکار تاسو له هم پکار ده چې دا اواز اوچت کړئ چې موږ د خپل حکومت نه او د اسلامي نړۍ نه پر زور مطالبه کوو چې دغې سمود پلوټیلا لپاره د هر قسم حفاظت وکړی شي او د هغې څه مخنیوی وکړی شي او دا ذمهداري په اسرائیل باندې راوستی شي چې دا څه نقصان ونه رسي. چې نه چې څه نقصان ورته ورسي او بیا زموږ نه وخت تېري او لاس موږ وړو. نو موږ له پکار دي چې که تللی نه شو نو کم سے کم کوم خلک تللي د هغوی دپاره دعاګانې وغواړو او د هغوی دپاره چې کومه دی دغه څه نه څه اواز اوچت کړو. نو که ویډیو مو خوښه شوي نو کمنټ کې خپل رایه خامخا ورکړئ. بیا زموږ د ټولو فرض دی چې دپاره موږ اواز اوچت کړو. وما علینا الا البلاغ.